رونو صرف داسې نه ده چې کشمیر دی مسلمان چې چرته دی اخته په ویر دی او دلته هر یو مجاهد مرد میدان دی لکه څنګه چې ډاکټر عبدالقدیر دی او هر یو فرد یو کړی د دې زنجیر ده مسلمان په حقیقت کې یو زنجیر دی بالشکه هر یو ساس کې به د خپل وطن نظار کړي نور محمد شیدا که هر څومره فقیر دی ډېر ښکلی او غم د غل به خوري که غم به د قاضي خوري زهر نه خوري چې په دې وخت کې سبزي خوري ډېر ښکلی دا بیا غم د غل بخوري او که غم به د قاضي خوري زهر نه خوري چې په دې وخت کې سبزي خوري الوګان خو د سیوانو نه هم ګران دي ته په کومه څانګه ناستې چلغوزي خوري او لکه اوښ په ولاړې حلالېږي ولې غوښې د ځان نه خوري چې روزي خوري آفرین ډېر ښکلی دنیا کم ځای نه تر کم ځای پورې لاړه ته له همغسې ډغرې په پوزې خورې آفرین چې په ښایست سم ښاپېری دی زما زوی ګل خو دی خو ګانډېری دی زما زوی او چې د چا نه وي خدای دې ورله ورکړي داسې نه ویم چې تیری دی زما زوی ډېر ښکلی ښه تکړه دی خو د کار به ورته نه وی د خوراک شین همزری دی زما زوی ښه تکړه دی خو د کار به ورته نه وی د خوراک شین همزری دی زما زوی چې وړوکی و په ما باندې اړمو اوس د خپلې ترور خوری دی زما زوی د اصلي لالونو کان دی زما ملک زما زړه او زما ځان دی زما ملک ملک زما دی زه د ملک یم پکې اوسم پرې نازېږم پاکستان دی زما ملک او بخور به یې د زړه په وینو کومه د خپل سر نه په ما ګران دی زما ملک د شهید د وینو ساس کې پکې ښکاري دا چې مخ په بر روان دی زما ملک پاکستان کې پېښور د لزا کروڑ دی ګلوزی قصر شاهان دی زما ملک چې بجلی چې کله لاړه شي کمره توره تیاره شي فکرونه د لحد مې په زړګي باندې سواره شي بجلی چې کله لاړه شي کمره توره تیاره شي فکرونه د لحد مې په زړګي باندې سواره شي چې روح له تنه لاړ شي حصار پاتې د نظر شي د مرګ نه یې همغه وخت تمام علم خبر شي ټبر شي ترېنه پاتې که یې زوی که یې وراره شي فکرونه د لحد مې په زړګي باندې سواره شي او په سترګو ورته ګورو چې خاورو لاندې کیدي ټول خلک ترېنه لاړ شي دی یوازې دالته پرېږدي حساب کتاب شروع شي چې دا ټول خلک خواره شي فکرونه د لحد مې په زړګي باندې سواره شي همدې نه شروع شي د دې کس حساب کتاب بیا هلته خوشحالي ده خو چې دلته شي کامیاب د چا قبر ګلونه شي د چا قبر سکاره شي فکرونه د لحد مې په زړګي باندې سواره شي یو ډله د جنت ته بله ډله د سعیر همدغه یو انسان دی که امیر دی که فقیر یو پل دی چاته پلن شي او چاته تورې نه تېره شي او فکرونه د لحد مې په زړګي باندې سواره شي